औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन मअदनिल जूदि वल करम व आलिहि वसल्लम। सामईन व नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आखिर किताब राजी कहना ज़ालिकुमुल्लाहु रब्बुकुम ला इलाहा इल्ला हु खालिक़ु कुल्लि शैइन फ़अब्दुहू व हुवा अला कुल्लि शैइन वकील। दालिका मज़मून टोल देता जोड़ी दा अल्लाह ची कम दे दास्ता सुरब और पसी मजमून दी कना जमूंग बाबाजी भाई खबर कौल कना चे खुदा चा लीदल ने प कुदरतु नहीं पेजन नुदा बस ओको रेदा हो कायनात के हर यो चीज दागा शान निकना कुल्लुन फी किताब मुटी के दुनिया असिलोल तासुए केरा मकसद असिलीगी मकसद चीनी ना असिलीगी ना वाक़िया दुनिया को क्या दूसरे पाती शिकाना असल को नहीं शिकाना नहीं समझता बना था ऐसे बस किताबों की नून अस्तादी इसलिए अल्लाह मकसद देगा ना मुझे इदराक किया मुझे मखकन समझ न इल्म दे दा अकल बाने वर सुकन अकल बाने सोच को करना ना गैर बार हो आसान है वह कारखाने कुदरत ना अल्लाह पाक पल न के बयान नहीं करना देख इंसान सोचू कि नुदा हो दा इंसान कार होना दे जमा खपल पैदाइश ज कम दे होमा ज सशे होमा फलयंजुरिल इंसान मिम्मा खुलिक मिन माइन दाफिक यखरुजु मिन बैन सुल्बि वत्तराइब। इंसान दे खपल ځان ته وګوري چې دې څه شي نه پیدا شوی نو هغه یو نقطه ده یو دغه دی لکه جسم کنه جسم خو دې نه پیدا شي آسان دی هر چیز آسان دی خو لکه موږ د سمجھ سوچ فکر دروازې کولاوي کو اصل کې موږ د دنیا کې خپل سوچ بند کړی چې دې نه به بار نوځي सोच फिक्र सिर्फ दे दुनिया बोरे दे और मंगम पदे राजी हो अल्लाह पाक पर कुरान की हुई इन्नल लज़ीना ला यरजूना लिक़ाना वरदू बिल हयातिद दुनिया वतमन्नु बिहा वल्लज़ीना हुम अन आयातिना गाफिलून उलाइका मअवाहुम जहन्नम। आगा कसान जे जमा द मुलाकात उम्मीद निश्ते दी और दी दुनिया बांधे राजी शो और पदे मुतमईन दी और जमाद अहकामात न गाफिल दी नखोना अहकामात न गाफिल दी रदी ठिकाना जहन्नम। लगन थे सड़े सोच फिक्र की कहना नुबिया लका मुश्किल न था लगन थे लका सोच जमूंग बाबा जी वो दगा कौल यो मिसाल बे मैं नो कल कल यो चिंदा हो यो कुई के यो चिंदा हो सा चावर तो हुए समंदर वाले कुछ भी बन रहा हाँ समंदर वाले हाँ सही है नागा समंदर वाला यो चिंदा हो बड़ा नागा यो हो लांदे वो कुई के वो इस्ता समंदर बसो नहीं नो दोनों भाई कुई वाला चिंदा करते हुए चक्कर है वो दोनों भाई वही ना देना डेर दे वही दोनों भाई ब्याह चक्कर ही लो यो वही सा समंदर जमा कोई नम ले दे कुएं का मेंढक उर्दू क्यों वही है ना कुएं का मेंढक
वो तो उसकी दुनिया ही है, और वही तेरी दुनिया जिसको तू करे आबाद। बल दुनिया निश्ता मोह बस दा में खजा दा में सड़े और दा में बची और बस खत्म। कम फरासत په دې دنیا کې کار کوي دا په هغه سنس کې ولې نه کوي؟ نو یو خدای چې موږ تیاره کې وکړو نه، تیاره کې څه شي پته لګي؟ دا اوس لکه موږ یو بلیل نو تیارې نو دې له نور پکار دی، باطنی نور، دې له باطن رڼا پکار ده، او هغه به تا ته حاصلېږي د نور والو خلکو سره چې کوم نورانی خلک دی. فی بیوت اذن الله ان ترفع رجال لا تلهیهم تجارت ولا بیع عن ذکر الله وقام الصلاة. سورہ نور کې دا وضاحت دی چې دا هغه کسانو سره به تا ته حاصلېږي. نو دا رڼا چې راشي که نه نو بس بیا چې رڼا راشي نو بیا تیرې ختم شي که نه. افمن کان میتا فاحییناه وجعلنا له نورا یمشي به فی الناس. یو سړی مړو او هغه الله پاک وایي ما یو نور ګرځو، هغه نور کې لکه ستاسو هغه به نو چې نور حاصل شو نو بیا نو زموږ مثال خو د مړو دی. نو خامخا ګوره دا لکه تاسو یو ډیوه شته نو ډیوه نه ته به لږ خوا مړه ده نو بلې ډیوې ته به نږدې کې او بیا بله شي. حضور صلی الله علیه وسلم راغی دور جاهلیت و سراجا منیرا، روخانه ډیوه چې راله خلک چې ورسره میلاو شو کمال ته ورسول. نو دا لکه په کتابونو نه کېږي، یو خبره خدا ده کتاب باندې نه کېږي نه تفسیر کتاب هیڅ قرآن که صرف قرآن وی که نه دا مسله نه حل کېده. پیغمبر اول راغلی ډیوه مخکې راغلی، بیا د هغې رڼا کې خلکو د هغه د اخلاقو په رڼا کې خلکو شریعت کتلی دی. حدیث خو که نه لکه د حضور صلی الله علیه وسلم لکه ذات چې کم دی نو هغه یو رڼا ده، هغې نه خلکو فایده اخیستې ده. قرآن خو ګوره 23 سال کې راغلی دی، خو چې اقرا راغی یا یو څو دغه راغلل آیتونه نو خلکو ډیوې بلې شوې که نه، قرآن خو نو راغلی صاحب قرآن. دا دنه که سړی په دې باندې کوشش شروع کړي نو هغه دنه خپله کاروایي په خپله کوي. ګوره باطني کارونه په خپله کېږي، انسان ظاهر پورې دغه دی. دا ډېر ښکلی سوال دی ستاسو پوه شوی چې دا کاروي دی په خپله کېږي نو انسان لکه ظاهر پابند دی، د شریعت پابند دی. نو که دی الله پاک دا شریعت چې کم نازل کړی دی په دې باندې که دی عمل وکړي د یو رهنما په رهنمایي کې عدل نه کاروي بیا په خپله کېږي، په خپله کېږي. هغه لکه بل الله یزکي من یشاء ولا تزکوا انفسکم بل الله یزکي من یشاء. تاسو خپل ځان مه پاکوئ، الله چې څوک وغواړي نو پاکوي. انسان د وجود کې بعضې بیمارۍ نو هغه دې کې وده کوي خو دې پې پوهېږي نه، لکه که نه داسې خو به دا روحاني خبرې چې نو دا هم وده کوي، دا هم دغه شانتې وده کوي او وده کوي. ولې نه کوي؟ وده کوي. وده څه کوي؟ انسان خرابوي، تباه کوي دا خرابی چې کوم دی لکه ودم کوي او انسان خرابوي. لکه کینسر ستا جسم کې دی، انسان نه پوهېږي، بس آخري سټیج ته ورشي یاره ته خو تا خو ډېر ناوخته کړو. داسې بیماری خامخا وده کوي که نه نو دې نه محسوسوي، دې محسوسوي نه خو د ده لکه دې دننه نه تباه شي، دې نه محسوسوي. الا انهم هم السفهاء ولكن لا يشعرون ومن الناس قالوا آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما
یشعرون دې ته پته نشته ستاسو هغه خبره چې ده ته پته نه لګي انسان دننه ختم شي فارغ شي اوس هم لکه صاحب نظر خلک چې کوم دي هغه ګوري چېرې دې کې څونه لکه ټایم پاتې دی یا دې اصلاح قبلولی شي نو ځکه قرآن وایي فذکر ان نفعت الذکره ته هغه چاته نصیحت کوه چې ته یې نه محسوسه چې دې نصیحت به قبول کړي فاعرض عمن تولى عن ذکرنا ولم يرد الا هغه سړي نه مخ واړوه چې هغه زما د یاد نه واورېدو او دې اوس نه لکه نه غواړي صرف دنیاوي ژوند نو دا بیا لکه پته لګي اعرض عن الجاهلین شته که نه جاهل هغه نه بس مخ واړوه واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم